السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دل سبحانه وتعالى بتوفيق سلا دي مباركة دورة كده زمانجا أتشتم درسته أو بسورة البقرة كي منجا لجيو أو ده الله سبحانه وتعالى يقولوا نعمة داهم دي چه پا دي مياش كي د قران دا ورېدو د بیانولو او په هغه باندې د پوهېدو توفیق یې موږ له راکړو. او په دې میاشت کې قرآن ته کېناسته او تلاوت کول یا تفسیر یا درس داسې غټه خبره نه ده چې څوک یادوي چې زه ښه سړی یم، ځکه چې په دې میاشت کې صحابه کرامو جهادونه کړي او ملکونه فتح کړي او ته به پوس قالین باندې یو څو وخت له کېناستې قرآن ته، نو یادې سره چې زه قرآن ته ناست وم ستا د عمل څه شو د هغوی په مخ کې، دا څه عمل دا خو موږ تک خطا و تک عمل هسې کوو که چېرته الله م د دې دلې هسې وبخي، نو داسې دغه په نظر ورته نه ګورو چې یعنې موږ اوچت مسلمانان یو او بس منگ یو او که هر څه کوو منگ یې کوو، دا څه خبره شو؟ ځوانان خو ډېر ډېر کارونه کوي، نو ګران کار څنګه ما تاسو صحابه کرامو جهادونه کړي، غزوه بدر، بدر غزا، یوم الفرقان، یوم التقى الجمعان، اولنی جنگ د کفر او اسلام په منځ کې د رمضان په میاشت کې راغلی، بیا فتح مکه او نور داسې واقعات راغلي. نو زموږ د معمولونو ته کې عبادت دا د هغه عبادتونو په مخ کې هېڅ شی نه دی، دا ستاسو او زما او د اورېدونکو او د لیدونکو د ټولو خوش قسمتي ده چې الله سبحانه وتعالی په دې شهر القرآن کې موږ له توفیق راکړی د قرآن سره د ناستې او د قرآن سره د وخت تېرولو. الله سبحانه وتعالی دې داسې موقع موږ له بار بار راکړي، او الله سبحانه وتعالی دې موږ د مرګ پورې د قرآن سره تړلي ساتي، او الله سبحانه وتعالی دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې موږ په توحید او د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې مضبوط یو. 212 نمبر آیت کې موږ لګیا وو، او په دې آخرنی آیت کې دا خبره رب العالمین کوله چې اسلام ته د پوره نه داخلېدو یوه وجه دا ده چې دې خلکو ته د دنیا ښایسته ښکاري او دوی خاندي، دوی ټوغي کوي په مؤمنانو پورې، او په آخرت کې به پته ولګي نو الله وایي والذین اتقوا فوقهم یوم القیامه، او نیکان خلق با د قیامت پورز با دا غوی مقام او دا غوی درجی بلندی. اللہ سبحانه وتعالی با سورت المطففین کم دا خبر کرده چی کل دا مؤمنان تیری گینو دا کافران با غوی پوری خاندی، یا تا غامزون یو بل تا اشاریو کی استرگو اشاری دا لاس دیسی کئی کنه دا بیدین پا دی مؤمنان پوری جی خاندی، یو سلی روانی پلا روانی گیره یی یا پینسی دا گیتون برا کری یا بلی او دین دیسی او نخی دوی وخان دی یو بلتا پی روزو که اشارو که دیتا خیال و اذا قلبو الى اهلهم و قلبو فکیهیم و پس سیلار شی کور تا خوشحال لار شی زمو غٹ کارو که اللہ بندگانم تنگ کرو باو بورم وخان دا فالیوم الذین آمنوا من الكفار یضحکو اللہ وینو ننم بیا مؤمنان چې دی خاندي او په چا پورې په کافرانو پورې.
دغینا بدل الله سبحانه وتعالى وی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم كان الناس أمة واحدة وخلق طول يا ودلا وخلق طول يا ودلا يا دلا يا وا دي ذكر الله سبحانه وتعالى ده خبر بياني چې اسلام ته پوره نه نوځي رب دا اسلام ته پوره نه نوځي دا خلق وو په یو دین باندې پر اختلافات څنګه پیدا شو خبر الله سبحانه وتعالى کی نو دا ټول خلق په یو دین باندې په یو ملت باندې عبد الله بن عباس رضی الله عنهما روایت دا غنه نقل لی چې دا آدم علیہ السلام او نوح علیہ السلام په منځ کې سو کالو زر کالو سل پیړی تیری شوی یا لس پیړی تیری شوی یا لس صدیانې تیری شوی دا زر کاله خلق ټول په یو دین باندې ټول په توحید باندې ټول د الله منله بیا پکې اختلافات پیدا شو چې اختلافات پیدا شو الله سبحانه وتعالی پیغمبران راولېږل او الله سبحانه وتعالی کتابونه نازل کړل او دا غیبه تفصیل دي سي دي چې دا خلق ټول په توحید باندې وو د نوح علی السلام دا قوم چې په توحید وو په دوی کې پنځه خلق نیکان ود سواع یغوث یعوق او نصر او دوی تذکره به راشي په سورة النوح کې یو کم دیرشمه سپاره کې دا پنځه نیکان خلق کله چې دوی مړه شو شیطان راغی نو دې قوم ته په زړه کې دا وسوسه واچوله او دا سوچ چې ګوره دا خو نیکان خلکو تاسو د هغوی درجې ته نه رسي هغه شان جذبه په تاسو کې نشتي د دوی تصویران ولګوئ هغې ته ګوري تاسو کې به جذبه پیدا کیږي شیطان د کم طرف نه راځي ګوره تصویران یې ولګوئ خدای تصویران په کورونو کې په هر ځای کې ولګوي نو بیا ورته څه وخت بعد بیا شیطان وایي چې نه د تصویران تاسو د عبادت په ځایونو کې ولګوئ هلته به دا کار کوي تاسو عبادت کوئ تصویر ته ګورئ به جذبه مو ډیری او دا خبره هم صحیح ده هلته لګول غواړي هلته یې ولګوه څه وخت بعد بیا ورته شیطان دا خبره در کوله چې یعنې د دوی په دغې غواړي وسیله یعنی یا الله ما وبخې د پلاني د مخه پلاني د لاسه دیس او دا هم ډېره ښکلې خبره بیا څه وخت بعد ورته هغه ووایي چې ګوره تاسو ګناهګار خلک یې نو ستاسو خبرې الله ته کم ځای کې رسي تاسو داسې کار کوئ چې تاسو د دوی نه غواړئ نو دوی به د چا نه غواړي دوی به د الله سبحانه وتعالی نه غواړي نو داسې هغه قوم چې دی په شرک او کفر کې ور واچوه په دغه ځینې شرک شروع شو په دې انسانیت کې د دې نه مخکې شرک نه و کان الناس امه واحده خلق طول په یو دین باندې اختلاف پیدا شو او سوال دا دی چې اختلافات چا پیدا کړو اختلافات خلقو پیدا کړو کمو خلقو هغه چې کمو د الله د خبرې خلاف ورزي وکړه او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نافرمانی وکړه هغوی اختلافات پیدا کوي په اصل کې دغه ټیم کې که دوی د الله منلی وی آدم علیه السلام چې ورته کومې خبرې کړې وی که بل پیغمبر راغلی د آدم او د نوح علیه السلام په منځ کې او د هغه خبرې منلی وی نو د اختلافات په نوې پیدا شي او د اختلافاتو د مصدر روانه ان شاء الله تفصیل کان الناس امه واحده خلقو ټول یو ډله په دین باندې اختلافات پیدا کړو چې اختلافات پیدا کړو نو الله سي چلو کو فبعث الله النبيين نراولي قال الله پیغمبران مبشرين ومنذرين زير وركون كي او ير وركون كي وانزل معهم الكتاب او نازل كر الداوي سر كتابنا بالحق فحق سر ليحكم بين الناس ده دي ده
چې فیصلو کی په میز د خلکو کې فی مختلفو فی پاغ سکی چاوی پکی اختلاف کرے ہو دا اللہ سبحانہ وتعالی مہربانی او نعمت چی دا پیغمبرانی راولے گل او دا کتابونا نو پاغی دلہ سمونتا حق سشو غوازیہ شو تو دا پیغمبران نوے دا کتابونا نوے اسمانی او اللہ دا خبر نوے بین کرے ہو خلق بروانو پا دا اختلافاتو کیا پراتو حق بنوازیہ کیا رے اللہ وی دا خوما پیغمبران در ولے گل وَمَا اخْتَلَفَ فِيهِ إِلَّا الَّذِينَ أُوتُوهُ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتِ او اختلاف نو کرے پاغی کی مگر آغا کسانو چی ورکلے شوے وغویت کتاب ورستو دا دین چی راغلی وغویت اخکار حکمنا اختلافات چی کم خلقو پیدا کرو کم خلقو اختلافات جو رکلی واللہو علم و سرمو حکومن مراغل داغی باوجود اختلافات پیدا کو دا سنگا اللہوی بغیا بینهم دا وجی دا زدنا بخبل منسکی دید الاس اختلافات پیدا شو ومیشه اختلافات پیدا کیم دید الاس اول خود جهل وکتراش دا مسئلہ بیان ممکن او حق واضح ممکن طول دا سر دا حق نمانی او دیر چی با دیر حق نا انکار کیا غب دا زد دلاسا کی دا عناد دلاسا او دیزی کی دا اهم مسئلہ یاد ساتھ چی اختلافات دا ہمیشہ آغا خلق جوڑی چی سوک دا وحی نا انکار کی او چی سوک دا وحی خلاف ورزی کی اختلاف دے جوڑی دا وحی بینون کی چرت اختلاف نا جوڑی یو سڑے قرآن و حدیث بینی دے گور اختلافات نا جوڑی گوری دا خلق دسی سادگان دیده باز چی تب قرآن و حدیث بینه دوی دی اختلافات جوڑی نا آسان طریقه ده تخیمه اختلافات ده ختمولو ویسه طریقه ده دا دی چی کم قرآن و حدیث بینه رازه پا دی من طول با اتفاق سر عمل که اوی نا اتفاق اختلاف آقا پیدا که کتاب پیدا که اخو تا ده قرآن و حدیث نمون کری رسول صلی اللہ علیہ وسلم راغ مکیت او بیاو تا چکل نبوت ملاو شو سلویخ کال بعد نبوت و تا ملاو شو آوازی اوکو چی خلق و رزید اللہ بندگی اوک در طول متفقو پا شرک بانی اوکنو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرو کلو یا طریقہ مسئین اختلافات چا پیدا کلو پیغمبر کا ہوئی اگوی اختلافات پیدا اگر که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو کست اگر پا حق دا حدیثی نیشو ولی چاگر اختلافات پیدا کلی اختلافات دیرو پیدا کلی کمو چی دا اگر خبر ندم منلی دا باز خلق ہوئی چی پلانے لگم دی دا خلق یو خود دی دراسے خبر نمانی چی سدی لگ دی دوی مو اختلافات پیدا کلی یو خود دیر اعتبار نیشی چی لگم دیر دی دوی مدہ چی اختلاف ہمیشہ آغا سڑے پیدا کئی چی سوک دا قرآن و حدیث خلاب کئی که قرآن و حدیث مروان شو اختلافات ختم شو دا اختلافات دا ختم اولو لاردہ انشاءاللہ دا سورة العمران كبا لدي مسلي تفسير نور مخراسي فهدى الله الذين آمنوا نهدايتك ولا كسان تجيمان راولو لما اختلفوا فيه ها خبرت تدوي بك اختلاف كرهو من الحق دا حقنا بإذنه فاقبل توفيق سرا والله يهدي من يشاء او الله هدايت كي تجواري الى صراط مستقيم لا ريني غتا قلت ده مثلا هدايه الله بلاسك طول مرقروتا خوين درون تزمون ده النسيهات تجي كلام دعاء غوالي ده دعاء بك لازم غوالي جي الله ماتا هدايه راكي خصوصاً یا اللہ وحب آغا مسئلوں کی چیلی خلقو بکی اختلافات پیدا کری اللہ وحب اللہ ہدایت ترکی او بخیطہ تلا رنی ہدایت تا اللہ پلاس کرے وارای داغنا اللہ سبحانہ وتعالی پلی مبارک امیش کے مقدر ہدایت نصیب کی اوز دین بعد اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر بیانی اولی سووی دین کی پورا ننوزی
بیوی کافران بٹوغی کئی خائن دی پا مؤمنانو پوری اختلافاتو مخلقو جوڑ کری دا دی حر صد پار صبر تا ضرورت پورا پا دن کی ننواتا دا غیر پار صبر پا کار دی کافران با مزاق کئی خائن دی و بتا پوری تا با صبر کی اختلافات مخلق پیدا کئی خطا و بائی کسا کئی صبر بکی او زکا اللہ سوئی ام حسبتم ایتسو گمان کوئی ان تدخلو الجنہ چی داخل بشی جنت دا چی زر بلار شی جنت تس ای بازو خلکو دی جنت ندی سے بازار ہونتا کی جو کڑے جار سڑے بگی گر جار سڑے بوتا جی زبم زمو پلانے بمزی و ابل بمزی و آغا بمزی و کہر قسم عمل کے کوا خو جنت زمان با قسمت کیلئے کلاشے ہے اللہ اس طرح سے گمان دے جنت تبا لارش دو مزر وَلَمَّا يَأْتِكُمْ او حال دا چی تروس پوری ندیر آغلے تاسوتا مثل الذین خلو من قبلكم حال دا کسانو چی تیر شوی دی مخکستا سنا اللہ ویوی ام مخکی چی کم خلق تا سنا تیر شوی دی و پاگوی چی کمی سختی را گلی آغشان سختی غلا پتا سبای نی دی را گلی آغشان سختی را پتا سنی را گلی و جنت توائی جمون بنا نوزو خسی چل شیع و اگوی لی مستهم البأساء والضراء رسید لی و اگوی تا تکلیفنا دا مال و تکلیفنا دا بدن هر قسم تکلیفون آگوی تا بدین کی رسید لیو کہ اگر تکلیف دا مال لے او کہ تکلیف دا سرے دا بدن لے وزلزلو او خوزولی شویو پسختو کی سمو زلزل پی اللہ را وستیو دیزی کی دا خبری دا ساتی چی دا ایمان سر دا سختی ترلی شوی دا بلازم رازی جو تیو ناشنا خبرو کم سوچ پکی کوئی دا ایمان چی دا پا دی زر کی دن نرے زر پا کومی کی دن نرے پتا نرے بارای سلی تا پتا لگی ایچا تا پتا نرے سلی زر مومن ایمان دن نرے نیو جٹکا و زلزل پا کار دا چی دا ایمان رخ کاری کی و روی باسی باہر تا دا غیر پارا بدا سختی و مصیبتو نراشی زکر دیزی که اللہ و زلزلو او خوزولشی و پدی سختو سا اللہ سبحانه وتعالی با قرآن کی حبلزی کوئی احسب الناس ان یترکو ان یقولو آمنا وهم لا یفتنو خلکو آیدہ گمان دے چی بس دوی بوئی چی منگ ایمان را وڑا دے او امتحانو پی نرازی درشان مزی بی پوس دین بی مزی چرچی دیر خلکو دا پوس دین خواختے گا او کچھتا سخت و مصیبت پر آگیا نبیا ولیادو باللہ دین نمخواری خسر الدنیا والآخرہ دنیا امتباش آخرت امتباش ذکر اللہ ومن الناس من یعبود اللہ على حرف باس خلق دا اللہ سبحانہ وتعالی بندگی دیسی فیو مقصد بانی کئی فإن اصابه خیر لطمئن بی کچھتا خیر و تورسی و مال بکی روغ بدنی و روغ صحتی و امن و امانی لطمئن بی و لرخ کل دین دیسی فتونی کئی زی پزوی گرسی وإن أصابته فتنة أو كتشت مصيبة راشي فتنة راشي قلب على وجهه نبي وولي ديننا لوان شي روي دادا بيغمبرانو كاردو دادا علماء كاردو دادا بلاني ودا بلاني كاردو زمو سرس كاردو قلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة لو الدنيا وآخرة تباشي اللو جنة دا امتحانونا بلازم رازي ولقد فتن الذين من قبلهم مخي خلقوا من علمانية لوسي الله وسي خديزي كده آيات توقوري چه اللوي استاسو سقو ما انده چه تاسو بجنة تلارشي او مصيبت بن رازي لكي سنچه او مخي خلقو راغلو باقو دومر سخت مصيبت راغلو اللوي ما بزلزل را وستو دا مصيبتونو نوم دقشان سوی دي دا رسول صلى الله عليه وسلم دا ملگرو سرا دقشان شوی با کم زي جنگ احزاب کی
غزوه خندق کې او دغه تفصیل ورش. الله سبحانه وتعالى په سورة الاحزاب کې سوي اذ جاءوكم من فوقكم ومن اسفل منكم وکړه جلالو د مشرکانو د کافرانو د ډلې د بر طرف نه د کوز طرف نه او مدینه ټوله څه کړه راګیره کړه. واذ زاغت الابصار الله سترګې کږې شوې د غم د لاسه سترګې د انسان کږې وږې شي چې کله پیس غټ مصیبت راشي. وبلغت القلوب الحناجر او دا زړونه ډېر غم د لاسه کوم چې در رسېدلی مرو تر رسېدلی. وتظنون بالله الظنونا او دا ډېرې سختې د لاسه قسمه قسم ګمانونه خلکو شروع کړي وو په الله باندې بس پکې هغه وو چې هغه سې سرسري وو ته کې ایمان وي منافقت پرېښودو ایمان لاړو وي هغه الله خو موږ په مصیبتونو کې واچولو اوس راځي موږ زموږ مرسته وکړي. دا هغه دي کې لږ ساعت مخکې ما خبره وکړه چې سخته نه مني په دین کې پوس دیني په کار دی نو دې څه کار نشي الله وتظنون بالله قسمه قسم ګمانونه شروع شو. مؤمنانو دغه خبره شروع کړه الله به مرسته کوي. هذا ما وعدنا الله ورسوله دا خو هغه خبره ده الله چې کړې وه چې په تاسو باندې پخوانو خلکو ژه مصیبت راځي رښتیا وي الله ویلو هغو ښه مضبوط شو او دغه چې کوم وو هغوی بس پرېښودو دین لاړو. خو الله څه وایي هنالك ابتلي المؤمنون بغزي كيف مؤمنان بندي سخت راغلي وزلزلوا زلزالا شديدا او جلق ولا شيء وبسخت جلق ولو سرا مصيبتون جلق ولو زلزال براغلي وسرا ندى سخت الله سبحانه وتعالى بتيرشي وخلق راغلي در رسول صلی الله علیه و سلم په ملګرو باندې درغلې او په مکه کې قسمه قسم سخت سیرت کې ما بیان کړی تاسو سیرت ابتدایي هيسي ووري چې څه ناشنا ناشنا سخت دي شي دي. بلال رضی الله عنه د مکه په دې غرونو کې به ما شمارانو هغه راخکو ده په سخت ګرمۍ کې به راوېستو لغړ کمیس به دی وېستو پس سینه به ولدی چې ګټه کېښود چې هغه به لس پنځلس کسان اوچته وه هغه بیا م احد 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 الله یو دی یو دی. خباب رضی الله عنه راښکودو به په دې سکروټو په دې د هغه د جسم چې کوم نوونو تو دی دلاسه به سکروټې مړې شوې بیا او د نور صحابه کرام او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټول باندې سختې راغلي. نو ځکه خباب رضی الله عنه په رسول صلی الله علیه وسلم پسې راغی او رسول صلی الله علیه وسلم د مکې په مکه کې وو او په مکه کې د کعبې دې سوري ته پروت و ورته ویي یا رسول الله ته الله نه سوال ولې نه کوي چې الله زموږ مرسته وکړي او دا سختي او دا مصیبتونه رسول صلی الله علیه وسلم غوسه شو مخې سور شو او کېناست وی تاسو خو لا هغه څه نه دي لیدلي کوم چې پخوانو خلکو باندې راغلي څه وی هغوی به چې دی په عرب باندې دوه ټوکړې شو یو کس به تړلی و عرب یې راواخېسته داسې به پراخ کړو دوه ټوکړې به کړي یو به دې خو ولیدو به اخلو منګزې به وي د اوسپنې هغه به یې ګرمې کړې وي او په هغې باندې به یې د دوی د جسم نه د غوښه توګه ده هډوکي به پاتې شو. رسول صلی الله علیه وسلم دین به نه پریخو تاسو ته دی کو تاسو ورخوا غ سخت لا نه راغل الله سبحانه وتعالى دې موږ سخت او مصیبتونو امتحانونو نه ساتیز کی چې ایمانونو کمزوري او به کې ټینګې دې نه شو الله دې موږ ساتي له سخت او مصیبتونو نه او کچر ته راشي سه امتحان او تکلیف او مصیبت نو الله دې بکی موږ له توفیق راکې د ثابت قدم او شیدو او الله سبحانه وتعالى دې بکی موږ پاس کی. وزلزلوا او خزول شيء بسخت سرا حتى يقول الرسول
تر دې چې وبوي پیغمبر والذین آمنوا معه او هغه کسان چې ایمان یې راوړی او د هغه په ملګرتیا کې متى نصر الله کله به یې مدد د الله دواز به هغوی ولګوو دومره سخته وپرله چې دا خبره به یې شروع کړه متى نصر الله کله به یې الله مرسته نو دې ځي کې چا په زړه کې دره شي چې دا خو هغوی اعتراض کوي چې هغه کله به راځي د الله هغه مرسته دلته مطلب دا دی مطلب دلته دا دی چې هغوی به غوښته د الله هغه مرسته د الله هغه مرسته به کله راځي چې زر راغلی یعنی زر یې غواړي دې درجې پورې ورسېدو چې بس اوس هغه طلب یې وکړو چې یا الله هغه راوله هغه مرسته راوله هغه نصرت الا ان نصر الله قريب يقينا مدد الله نزيد مصيبت چی ډیر شي وسخ شي نو مرسته سي شي هغه نږدې شي او حدیث کې درځي چې څومره مصیبت ډیریږي څومره سخت ډیریږي د هغې سره راحت راځي او د هغې سره نصرت راځي والله بقرآن كيف زي بزي دا خبره كده فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا يجي سمرة يورسي يوبالي تراكاجي ناغا شكي نبديو بني لسخت ليرا شو الله وتو إن نصر الله قريب روانا لأن الله سبحانه وتعالى مرست الدين بعد الله سبحانه وتعالى تلس أحكام رولي أو دا دورتي زمان كما دا تفصيلا ده احكام سره تعلق ساتي او پدې کوم غ احكام تفصيلا بیانو دي عبادت سره جي تعلق ساتي لکه بعض مسلې غدي واقعات ته تیر شو امتونو یا دري پیغمبر صلی الله علیه وسلم د زماني خلق دغه واقعات الله سبحانه وتعالى وروړي په قران کې هغه سره دوه تفصيل نه کو واضح دي عقيدي مسله ده کوم چې واضح ده اي تفصيل ته ضرورت نشته کې چې تفصيل ته ضرورت راغه وکړو نور اصل تفصیل به پسې کوو په احکامو کې د کوم مسله ده د غره روانه ده د شراب د سکو صح حکم دی دغه شان مشرک زنانه سره نکاح کول او د اهل کتاب او د زنانو سره نکاح کول د قسم مسائل خا چې سره قسم وخوري چې خزي ته باندې نږدې کېږم د دې سړي سره بس کوو بیا د حیض مسائل حیض په دوران کې خزي سره کوروالی کول بیا د رضاعت مسلې بیا د طلاق مسلې او داسې دا مسلې به انشاءالله تفصیلا بیانو ځکه چې دې دوره کې به مونږ احکامو اهتمام ډېر کو او دې ځي که الله سبحانه وتعالی به اتلس احکام راوړي اولنۍ مسله به دا راوړي چې مال به په کوم ځای کې لګی او په کومه طریقه به یې لګی وجه دا ده چې دا خبره ما مخکې ذکر کړې وه چې الله سبحانه وتعالی د کورنۍ او د ملک د اصلاح مسایل بیانوي نو ملک او علاقه چې سو پوری دی پاغی کې مالی نظام نه برابر کړي نو دا ملک او علاقه نشي برابر کړي اول ته امن نشي راتلی بلکې کور کې دنه هم چې د پیسو نظام دی ګډ وړو او د خرچي نظام دی ګډ وړو نو د کور نظام دی سره هم ګډ وړت نو دې کې یو سوال لې چې هغه صحابه کرامو کړي او پاغو کې عمر ابن جموح رضی الله عنه کړه یسالونک تپوس کوي دوی ستانه پیغمبر ماذا ينفقون چې څه شي خرج کی تپوس دا دی چې څومره مال خرج کو په چا باندې خرج کو څه خرج کو په چای خرج کو دوه سوال دي نو په جواب کې دا ایت نازل شو د دواړو خبرو جواب پکې وشو د سره خرج کو یا څه خرج کو او دویم سوال څه دی په چای خرج کو الله جواب وکړو قلت ورته ووایه ما انفقتم من خیر هغه چې تاسو خرج کوئ څه حلال مال دا جواب وشو د سنه خرج کو څه خرج کو هغه څه دی حلال مال حرام نه نشي کولی خیر نه مراد دلته حلال مال
کسه خرچه کې اوس لګین نو کم مال نه لګوا د حلال مال نه لګوا. دویمه مسله چې له خرچه خو به کوو خو به چا به یې کوو. فللوالدین نو دپاره د مور او پلار والاقربین او خپلوان واليتامى والمساكين او يتيمانا او مسكنا وابن السبيل او مسافر. دا خبر مخکې تیری شوي چې یتیم څه ته وایي مسکین څه ته وایي مسافر دلته څه مراد دی دا خبر مخکې تیری شوي. نو دې ځکه الله سبحانه وتعالی وایي چې خرچه به کې د حلال مال لګی به په مور پلار باندې او خپل خپلوانو باندې او په یتیمانانو او مسکینانو باندې او دغه شان په مسافرو باندې. دلته مراد عامي صدقي کوم صدقي چې ته ورکوې دا عامي صدقي دي چې دا به ورکوې. یو زکات ته واجب دی دغه مسله روانه. وما تفعلوا من خير او هغه چې تاسو کوئ سنه کامل فإن الله به عليم يقينا لا بغيبا ديبوه هدي. وزدين بعد بل مسألة الجهاد بيني تستاسو دا كور با ألا جوريكي تكالا تاسو سو كي جهادو نو كي دا لا بلار كي دا لا دشمنان وسر جنگو نو كي وكدا بوانكونا دا كافران بدا باني راشي ودا كور بدل سكي دا كور بدل طول تباو برباد كي نو تابم ختم کی د کور نظام بدلم ختم کی. نو ذکر الله سبحانه وتعالی ذکر جهاد خبرک کتب علیکم القتال فرض کړی شوی دی په تاسو باندې جنگ د کافرانو سره وهو کره لکم او دا بد لګی په تاسو باندې طبیعت یې بد ګڼي داسې بد نه لګي چې دا عبادت نه دی خوښ خو انسانی طبیعت جنگ نه خوښي. الله وی جهاد کوي جهاد کې خو مرګ دی په جهاد کې خو وینې تویدلی د مور پلار پاتې کېدلی د بچو پاتې کېدلی الله وی ستاسو دا نه خوښه و. وعسى ان تكرهوا شيئا او کېدی شي چې تاسو بد ګڼئ یو شی وهو خير لكم او حال دا چې هغه به فایده مني ستاسو دپاره. وعسى ان تحبوا شيئا او کېدی شي چې تاسو به ښه ګڼئ یو شی وهو شر لكم او هغه به بد ستاسو دپاره والله يعلم وانتم لا تعلمون. او الله پوهېږي او تاسو نه پوهېږئ. دا دیسی خبره چې دیس رو بیده زره بلکل مطمئنش دیسی دیری خبری دی چې زمانگ سدی بدی شی خرابانی نلی اللوی دی که بخیر دیسی دیری خبری زمانگ خواخی دی اللوی دی که بشیر. نو خبر اللہ تا پرید اللہ پویگی پا خیر و پا شر بر موتا نپویگ. خبر با شریعت تا واپس که تا با دزان خیر و شر نجوڑه. شریعت چی ستا خیر و یاغ خیر ده شریعت چی ستا شر و یاغ شر ده. دا دی دیسی مثال والی با دیوانی بخب پوشی ماشوم چی کور کی اوز دا ماشوم چی سبق لنزی او دی او دشی او چوٹیو کی دا دا ماشوم سگنی خواخی او خیری گنی خود دا اگر پارا شر ده پا دی شر بانی سوک پویی دا مور پلار پی پویی لیکن چی دوی زیاد پو دی دا گن نو دوی تا پتا چی دا شر دی خواه آغا خودی تا شر نوی کر آغا دا خیر گنی نو شر تا خیر وی دخشان منگ چی دی نپویی گو پا خیر و پا شر بانی اللہ سبحانه و تعالی پویی او سچی دا اللہ لطرف نگین آغا سی آغا خیر اللہ سبحانہ وتعالی چی سے زمان دا پارا لکلی و سے مقرر کلی باقی کبھی زمان دا دنیا و دا آخرت فائدہ ہے. نو خبر چاہ تا پریدہ اللہ تا پریدہ. یسألونک عن الشہر الحرام تپوس کئی دویستانا پا بارد میاشتو عزت منو کی
قتال فيه د جنگ کولو نه پاغې کېږي. بل حکم دا دی چې د مقدس اوقاتو تعظیم به کوئ لکه عزتمنې میاشتې. دا مسله موږ سره تېره شوې ده چې دا څو میاشتې دي؟ څلور میاشتې دي، ذو القعده، ذو الحجه، محرم او رجب. په دې کې قتل و قتال جنګونه دا منه یي. او صحیح خبره ده چې دا حکم اوس هم پاتې دی، اوس هم خبره منسوخ شوې نه ده. دا مسله اوس هم د دې څلورو میاشتو دې سه احترام کوي، ویل کې به جنګ جګړې نه کړي، دې به قدر کړي. دا خو دا آیت په یو خاص واقعه په یو خاص وخت کې نازل شوی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو جماعت ولېږو چې د هغې مشر یې جوړ کړو، عبدالله بن جحش رضی الله عنه. مکې ته نږدې عبدالله بن جحش یې کافرانو سره ملاو شو، کافرانو ته مخ شو، او هغوی د طائف له طرف نه روانو. نو دوه کسان یې ترې ووژل او سوخان یې ترې واغستو. او داسې ویل کېږي چې دا په اسلام کې اولنی غنیمت، اولنی غنیمت په اسلام کې چې کافران اخیستی شی دغه دا دی. عبدالله بن جحش دوه کسان ویوژل او خان یې ترې ونیو، او دا ورځ د رجب اولنی ورځ وه، بلکل اولنی ورځ وه د رجب. مشرکانو ته خو لار کولو شو، بانه جوړه شو دغه بار. صحیح ده، تاسو وایئ چې موږ د الله حکمونه منو، او تاسو وایئ چې موږ د الله د دین لحاظ کوو. دا تاسو د الله د دین لحاظ کوو چې د رجب په میاشت کې جنګونه وکړو؟ په دې میاشت کې خو جنګونه منع دي. او په دې مسلمانانو کې هم دیسي چې کله په دې دیندار باندې سلار وموندو د خبرې که نه، نو پیچي کې د پوزې لی راولي به. وګوره تا ږیره پرېښودې تا دا چلو کړو، وګوره تا ږیره پرېښودې تا دیس چلو کړو، ګوره نو ته د قرآن درسونو ته هم کینې تا دیس چلو کړو، ګوره لکه سلم پیچي کې او کار دی شوی دی. خو دا د بېدیني علامت دی چې له دینداره سره بالکل د دې مرۍ نه داسې ونیسي. بس دیم کلمو یا غم کلمو، خو دې غریب ګیره پرېښودې نه، د دې لاسه یې راټینګ کړی. نور دغه چې ګرځي سپا سوتره د ګیرې نه او د هر څه نه، دې که هر څه کوي خو هېڅ خبره نه ده. حالانکه کلمه دواړو یو شان ویلې. دا فرق په کوم ځای کې راغلی په شریعت کې چې ګیرې والے به بالکل ګناه نه کوي، نو دې بل طرف ته خریلي ته اجازت ته چې څه کوي کوي به. دا فرق شتي په شریعت کې؟ نشتي. د صحابه کرامو په دور کې زیناکار باندې حد قایم شوی دی، شراب څکی شوي دي په هغو باندې حد قایم شوی دی، نور حدونه قایم شوي دي، سزاګانې ورکړی شوي دي. د هغه ټولو ګیرې وي که نه وي؟ د هغه ټولو ګیرې وي. دا مسله کوم ځای کې ده چې صرف ګیرې والا به ځان د ګناه نه ساتي، او بې ګیرې چې دی بس ګرځي دي سپین باز دی چې څه کوي کوي به ځکه چې ګیرې نشته. الله به دې تپوس هم نه کوي چې ګیرې نه وه. نه، د ګیرې والا ستا نه یو عمل زیات کړی دی عبادت، او هغه دا ګیره پرېښودی دی بوله الله اجر ورکړي. نور خو هغه ته یو شان انسان، یو شان خواهشات دي، یو شان شیطان په ده مسلط دی، په تا مسلط دی، تا ته محسوسه چې هغه ته ماشي. دا فرق کوم ځای کې راغی؟ او مشرکانو ته لار میلاو شو. ته وګوره یاره، وایي لکه داسې چې ته خلکو ته نصیحت کې، او یو ورځ اوده پاتې شوې منزله رانلی ما خو دې کې داخله کړې. ته وګوره یاره، وایي دی پکې ویلا درس وکړي نن منزله رانغی. ښه دی په هفته کې سي د جمعې لمونځ کوي ګوره په خپله، خو لکه دې غریب نه چېرته په کال کې او په عمر کې دا لمونځ هم د خوب د لاسې د پاتې شو پوه شوی نه دی، خو دی نه پرېږدي او په خپله دا جمعه ګل دی. سل د جمعې لمونځ کوي، خو اعتراضاتو کې سم داسې دی چې ماشین دی د اعتراضاتو. نو دا د زړه یو بړاس دی، اوباسي د الله په ملګرو باندې، نورې څوک نشته. یو بړاس دی په زړه کې چې څنګه به د دینداره خلک بدنامو او څنګه به یې راټینګو. نو د الله نه ویرېږئ، دینداره خلک مه تنګوئ. او کمزورتیا په هر چا کې، یو سړي نه غلط کار وشو عذر وله وګوره، پرده پرې واچوه. مشرکانو دا خبر راټینګه کړه، رب العالمین جواب وکړو.
قلت ورتوايا قتال فيه كبير جنك والبديك لو يغنادا ده خبر السيدة جي جنك بديكي سلا غنادا بديكي وفايدة حق حق ته كده هرچا خلاف ده كار ده چانه شئي ده مسلمان يعني صحابة كرامنا واللو يو ده خبر السيدة جي جنك سلا غنادا خب يا بلا خبره وصد عن سبيل الله مگر خلق منك ولد الله دلارنا وكفر به او كفر كوالباغ باندي والمسجد الحرام او منك ولد مسجد حرامنا واخراج اهله من او استلد حق دارو داغي داغينا اكبر عند الله دير لو يغنادا بنزد الله سبحان الله جوابك واذا كارسل ده غنا دي خو به ولدي سي جواب وکو جي غار سه ودړي وړي کو سيدا غنا ده الله وي خو دي ته مو ګور ده الله ده لاري نه خلق منه کول ده مسجد حرام نه مسلمانان بندول كفر كول ده الله نه انکار كول ده غټه خبره ده دين جي سو ده عزتوني مياش کی جنگو کی تاسو ده ته نه ګوري او په دې پورې ختي سمره کوله جواب وشو سيدا غنا و تاسو غوډی خپل کارونه ته ګورئ دغه ګناهونه خو دي نه غټ ګناهونه دي دا غي خو لږه اصلاح وکړي کنه والفتنه اکبر من القتل او شرک ول ډیر لوی ګناه ده د قتل نه مسلمانانو صرف سي چر وکړو جنگ یو او تاسو په سکه پراته په شرک کې پراته دا غټ ګناه چې تدی ته وښو کوي کنه ولا يزالون يقاتلونكم او من شبي دويچ جنگون بكيتا سسرا دو حقيقت دو تريخ حقيقت جل سبحانه وتعالى بياني اغا حقيقت چه داغينا ديرو مسلمانان وزان بخبر کرده او غداري چه من شبي دويتا سسرا جنگونك يلا كم وقت أقول حتى يردوكم عن دينكم ترديت واپس كتاسو دخبل ديننا إن استطاعوا كددوي واسبرشي تاسو باني بدا دين بريدي دا كوشيشة ومهنت وسم روان ده ومخيطة بمروان ودا كافران ودا مسلمان وبمنس كده مقابلة بروان پدې مبارک میاش کې الله سبحانه تعالی فاغرونو خوندو باندې خصوصي رحم وکي کم چې کمزوري له روي سره ظلم او زیاته روان دي الله سبحانه تعالی دې په فلسطین ولا باندې خپل خصوصي رحم وکي او لا پدې روجي کې الله سبحانه تعالی غوي ته فتح ورکي او الله دې غوي غالب کړي دا غوي په دشمن باندې او الله سبحانه تعالی دې غوي بمارانو لشفاء ورکی و داغوی شهیدان دی اللہ قبول کی و اللہ سبحانه تعالی دی داغوی نیر ختم کی و اللہ سبحانه تعالی دیلتا امن و امان راولی و کفر و کافران دی اللہ سبحانه تعالی تباہ و برباد کی نو پا دی مبارک میشکر اخبر رونا پا دعاگانو کی مئی راولی خصوصا رو جماعتی تیم کی در وقتونو کی در دعاگانی قبلی رخبل رونا مسلمانان رونا سمرا چلی او کمزوری دیو داغوی سر ظلمون کی او زیادتی کی داغوی لپار خصوصی دعا جان واری اللہوی چی دوخ بدا کوشش کی چی تاسو دخبل دین نواری ومن یرتدد منکم عن دینی او سوک چی واری دوستا سنا دخبل دین خچا چی سوک چی ردوی پر دغی کراری او دینی پریخ و العیادو باللہ مرتد شو فیموت و هو کافر بیا مرشو پا دیسی حال کی چی کافرو فولائک حبطت اعمالهم نو دغی کسان برباد دی عملون داغوی فی الدنیا والآخرہ
والدنيا وآخرت كي أولئك أصحاب النار أو دغكسان أور والدي هم فيها خالدون أغيبا بدغور كامي شيء.